گران دے دیر گران دے مفتی الیاس گران دے مفتی الیاس گران دے گران دے دیر گران دے مفتی الیاس گران دے مفتی الیاس گران دے داخل نظم دباچا اسٹیج سٹوڈیو لطرف وړاندې کیږي په आवाज د ګران او محترم رفیق مسعود د دې ښکلي نظم فرمایش کړی دی لیاقت علي سالار واجد علي وحید والحنفي کامران او شفیع الرحمن گران دے مفتی الیاس گران دے خکولی اخلاق او خکولی صفاتونا هم د علماء ډیر کړي خدمتونا خکولی اخلاق او خکولی صفاتونا هم د علماء ډیر کړي خدمتونا زکه خو ای زکه خو په هر چا قدردان دے په هر چا قدردان دے گران دے ډیر گران دے مفتی الیاس گران دے مفتی الیاس گران دے د علماء ډیر کړي عزتونه هم پخپل دین ډیر کوي ننګونه د علماء ډیر کړي عزتونه هم پخپل دین ډیر کوي ننګونه زکه هی زکه ګټلې هر میدان دے ګټلې هر میدان دے گران دے ډیر گران دے مفتی الیاس گران دے مفتی الیاس گران دے اللہ ډلوی عزت ورکړو مفتی خیر الرحمن لرا هم سعادت ورکړو زمون د زړه درمان لرا اللهم ډیر عزت ورکړو مفتی خیر الرحمن لرا هم سعادت ورکړو زمون د زړه درمان لرا دسڑا نپری ماین ہر یو انسان دے ماین ہر یو انسان دے گران دے ډیر گران دے مفتی الیاس گران دے مفتی الیاس گران دے مولانا محمد ادریس صاحب خلاف د قادیانانو دے په ختم نبوت باندې هم ډیر زیات قربان دے مولانا محمد ادریس صاحب خلاف د قادیانانو دے په ختم نبوت باندې هم ډیر زیات قربان دے کارکن هم د مولانا فضل الرحمن دے مولانا فضل الرحمن دے گران دے ډیر گران دے مفتی الیاس گران دے مفتی الیاس گران دے مولانا ولی اللہ صاحب پیر طریقت دے هم دے ډیر ښکلی رهبر شریعت دے مولانا ولی اللہ صاحب پیر طریقت دے هم دے ډیر ښکلی رهبر شریعت دے
شفيع الرحمن شفيع الرحمن حنفي باندې ډېر ګران دی حنفي باندې ډېر ګران دی ګران دی ډېر ګران دی مفتي الیاس صاحب ګران دی مفتي الیاس صاحب ګران دی طالب واجد علي صاحب مین پدوی ډېر ګران دی هم واحد ګل صاحب پدوی باندې قربان دی طالب واجد علي صاحب مین پدوی ډېر ګران دی هم واحد ګل صاحب پدوی باندې قربان دی سالار سالار لیاقت علی پدوی قربان دے لیاقت علی پدوی قربان دے گران دے دیر گران دے مفتی الیاس صاحب گران دے مفتی الیاس صاحب گران دے دوی ته هم دعا کړي ګران عمر مسعود هم کړي محبت ور سرا سجاد مسعود دوی ته هم دعا کړي ګران عمر مسعود هم کړي محبت ور سرا سجاد مسعود رفيق مسعود رفيق مسعود لیکل دا داستان دی لیکل دا داستان دی ګران دی ګران دی ډېر ګران دی مفتی الیاس صاحب ګران دی مفتی الیاس صاحب ګران